حضرت عمر رضی الله عنه مدرسه د اسلامی علومو د تدریس او د اسلامی نړۍ د اوسنیو او راتلونکو نسلونو د روزلو لپاره تر ټولو غوره ځای دی. د حضرت عمر رضی الله عنه مدرسه د یفت خیریه بنسټ د مسؤلینو لخوا ام جهاد او دوکان سیویل مش په همکارۍ تقریبا 2 جربه ځمکه کې چې د حاجی صاحب مختار لخوا مدرسې ته وقف شوی و بنسټ کې خودل شوی دی. د یادې مدرسې د ترمیم چارې د یفت خیریه بنسټ لخوا په اساسي ډول په 2 پوړو کې چې 14 درسي صنفونه لري د 9 میاشتو په موده کې جوړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. د ویاړ ځای دی چې د حضرت عمر رضی الله عنه په مدرسه کې د دارالحفاظ او دارالعلوم په کچه به شاوخوا 500 تنه نارینه او ښځینه زده کوونکي په 2 ټایمو کې قرآن عظیم الشان حفظ او دیني زده کړې کوي. د یادونې وړ ده چې د یفت خیریه بنسټ په 2015 میلادي کال کې تأسیس شوی او اوس د افغانستان په ګډون د نړۍ په 14 هیوادونو کې فعالیت کوي. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. انشاءالله şerahlıst, hoş ahmedit inşallah. Bildiğiniz gibi Hazreti Ömer radıyallahu anh adaletli, bilgili ve en cesur sahabelerden biriydi. تاسو ټولو ته به احترام معلومه ده چې حضرت عمر رضی یو باقوته، باجرته او بادرته şahs و. Hesap günü için dünyada kendinizi hesaba çekin sözü bizlere ilimde ne kadar ilerlememizin gerektiğini hatırlatıyor inşallah. او دغه مدرسې کارونه د حضرت صلی الله علیه وسلم چې ویلي دي چې د محشر په ورځ باندې به ان شاء الله سره د دې شاهد وو. هر څومره چې کوشش وکړو د علم په برخه کې باید موږ تاسو تلاش وکړو، هلې ځلې وکړو چې ترڅو په آخرت کې موږ تاسو د دې څخه ان شاء الله د اجر او خیر مستفیدان. Allah Azze ve Celle buraya gelen, davetimizi kabul eden bütün kardeşlerimizden razı olsun inşallah. İffet İnsani Yardım Derneği olarak inşallah Türkiye'deki Türk halkının bizlere emanet ettiği bağışlar ile burada Hazreti Ömer Medresemizin açılışını yapmaya geldik. Allah Celle په مرسته باندې هغه ورونو چې زموږ سره په دې مدرسه کې کومک کړی و افغانستان ته راغلو د دې مدرسې د پرانیستې غونډې ته. Rabbim sizden ve bizden kabul etsin inşallah. Desteklerini esirgemeyen Has Başkanı'na, Nasır Vakfı'na teşekkür ediyoruz inşallah. Allah Azze ve Celle inşallah bizlere daha iyi projelere, daha iyi davetlere çıkmayı ve hayırlı açılışlarını görmeyi nasip etsin inşallah. دلته د یادونې وړ ده چې د چیس موسیله رئیس صاحب واصل صاحب څخه او د نصیر خړیا مرسه په نمایندګۍ له صحیح صاحب څخه او له نورو ټولو همکارانو څخه مننه وکړو او انشاءالله په راتلونکي کې به مو هم د نورو غونډو او نور همداسې دیني ځایو د پرانیستې شاهد وو.